बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़ेम जावेद इकबाल तاسو ګورئ اقبال ورچوال اکیډمي نن به موږ ان شاء الله یو ورکوټیشن کلاس ولو په یو خپل سافټویر باندې چې دا غینوم د پاک اردو انسټالر د دې په واسطه سره موږ څه کولای شو په مایکروسافټ ورډ ایکسل پاور پوینټ او د کم اپریټینګ سیستم په هر لوکیشن باندې کاغه فیسبوک ته یا نور جیمیل وغیرہ دي ایګه موږ اردو لیکلی شو د ټول نو خود دا سافټویر د تاسو ډاونلوډ کړئ چې نه دا غینه بعد با تاسو بیا دا انسټال کړئ دا د اگزی فایل دی ډبل کلیک وکم انسټالیشن شروع شي یس نو ډیر ورکوټه سافټویر دی ډیر ځن انسټالیږي نیکسټ انسټال او دومره ټایم نه اخلي پاک اردو انسټالر تاسو د مختلف ویب سایټ نه ډاونلوډ کولای شئ دا موس ډاونلوډ کو په دې ټایم باندې ګوګل کې تاسو لکه ګوګل ته مونږ لاړو البته تاسو پاک اردو انسټالر ورکړئ دلته وس yes I want to restart my computer now no I will restart my computer later نو زه غواړم چې کمپیوټر به وروسته ریسټارټ کړم فینیش مې کوم دلته دا راغلو زما سره چې په اردو کې لیکل کوئ که په انګلیش کې فرض کړئ مایکروسافټ ورډ یو ډاکومنټس مونږ کولاو کو دا مایکروسافټ ورډ کنټرول انټر ښه دلته زه اوس اردو لیکل غواړم نو د ټول ناول خو به دلته کې اوس لیکم نو لیکلی کېږي English. My name is Javed Iqbal. Javed Iqbal. که تاسو دلته اردو لیکل غواړئ نو هغې دپاره به تاسو څه کوئ هغې دپاره به دلته نه اردو سلیکټ کړئ دې ځای نه به تاسو اردو سلیکټ کړئ اردو سلیکټ کړئ او ظاهري خبره ده رایټ الاین به کوئ اردو موږ د رایټ سایډ نه لیکو او سایز به هم لږ غټ کو موږ ورته 28 مې کو او دلته اوس لیکم मेरा नाम जावेद इकबाल है اوس دا فانټس چې کوم تاسو ته الان سات لخکاریږي فانټس لګ دا شانتي دي چینج کولای شئ تاسو د دې لپاره مختلف قسمه فانټس ملاويږي دا فانټس کوم راواخلو دا هم دي یا زه یو بل پیج ته لاړ شم او دلته ولیکم کنټرول آر مطلب رائٹ الاین سائز بل وټ کو ورته او میرا نام जावेद इकबाल है और आप देख रहे हो इकबाल वर्चुअल एकेडमी देख रहे हो इकबाल वर्चुअल एकेडमी نو لیکل خو مطلب د اردو د لیکل دلته څنګه چې تاسو ته په سکرین ښکاریږي دا شی هم دی د دې نه علاوه که موږ دا سایز راواخلو یا نور زموږ سره مختلف سټایلونه کیدی شي دا کیدی شي او عربیک دا کیدی شي دا هم ښکلی د اردو د لیکلو لپاره بهترین یو هغه دی د دې نه علاوه ان شاء الله راتلونکي کلاسز کې بیا د دې لپاره مختلفې کیبورډ میلاویږي د فانټس میلاویږي هغه فانټس په ډاونلوډ کوم تاسو ته به طریقه کار ښیم ځکه چې په فانټس باندې ما تاسو ته مخکې هم وویلو چې په دې باندې موږ لیکچر اخلو دلته چې اوس ما ته دا څومره فانټس لګیا دي ښکارېږي ویزیبل دي نو د دې نه علاوه نور هم موږ به ډاونلوډ کوو بیا د اردو چې ده په مختلفو طریقو کې موږ لیکلی شو الان سات لږه مایکروسافټ ورډ کلوز کوم او بیا کولاوم وینډو لوګو کی پلس آر وین ورډ انټر او دې ځینې به اردو کوي او رائټ الاین به کوي سایز به لږ غټ کوي میرا جاوید اقبال ہے دا سلیکشن ما واغستو کنټرول ا او دا فانټس مې راواغستل یا دا فانټس مې راواغستل او د دې نه علاوه دا فانټس اوس په خپل دغه کې اوریجنل مطلب چې کوم دي هغه کار نه کوي لږ شانتي مسله پکې شته د دې دا آوټپوټ نه دی دا به ان شاء الله راتلونکي ټایم کې بیا تاسو سره ډیسکس کوم د دې دا آوټپوټ ته ان ساتل ځکه چې کمپیوټر ریسټارټ مونږ نه کو نو کوم ریسټارټ کو نو دا فانټس په واپس هغه طریقه کار باندې مونږ لیکلی شو ها بیا په دې باندې چې کوم افیکټ تاسو اپلای کوئ لکه فرض کړئ دلته زموږ سره دا سټایل دا چې کوم دی نو دا په مخه په اسانه باندې ایزیلی تاسو اپلای کولای شئ مطلب فانټس دي نو که فانټس باندې څومره هم تاسو ډیزاینینګ وغیره کول غواړئ نو هغه تاسو کولای شئ ورچوال اکیډمي
دا خو بس ساده کلاس شو ډېر ښکلی دا سافټویر دی د کوم چې پاک اردو انسټالر چې کوم دی دا سافټویر چې کوم دی نو دا خپل کمپیوټر ته انسټال کوي یا یوازې دلته نه مایکروسافټ ورډ کې نه فرض کړئ تاسو په ایکسل کې لیکل غواړئ نو وینډو لوګو کې پلس آر ایکسل او دا نو ایکسل کې هم تاسو لیکل کولی شئ کنټرول مې دباو نیولی ویل بټن به لږ تاو کوئ نو تاسو ته به دا راشي بیا دلته کې اکثر موږ لیکلي که نه نیم فادر نیم او ایډرس او دا نو که تاسو دا په اردو کې لیکل غواړئ نو بالکل په اسانه باندې تاسو لیکلی شئ نام باپ کا نام او داسې تعداد او داسې په ایکسل کې هم کولی شئ ایون دا چې تاسو پاور پوینټ کې کوم لیکل غواړئ نو پاور پی ان ټي هغې کې هم تاسو لیکل کولی شئ پاور پوینټ کې کنټرول ان یو نوی پیج به راواخلو او که دلته تاسو په دې کې ډیزاین کې لیکل غواړئ نو په ډیزاین کې هم لیکل کولی شئ او هسې په سلایډ کې هم لیکل کولی شئ ټیک شو پوهېږئ خبر باندې ښه دلته ولیکو چې اقبال پوهېږئ که نه آسان سافټویر دی ښه او بل دا چې د کار سافټویر دی ښه دې کې که بیا تاسو ډیزاین وغیره ورته اپلای کوئ او بیا تاسو وایئ چې نه د دې نه علاوه مطلب د دې چې کوم خپل ډیزاین دی ورډ آرټ چې د دې کوم دی که نه دا دی دا بس در حواله ما دا یو او زه لیکمه چې میرا نام اردو کې یا اقبال ورچوال اکیډمي لیکو اقبال ورچوال اکیډمي صحیح شو بیا دې ځینې موف کوئ هغلته نو دغه شان په دې طریقه باندې تاسو ډېر ښکلی ایډیټینګ کولی شئ که هغه په او دا فانټس چې کوم دي د دې باندې ونس اګین تاسو ته لګیا یم چې انشاءالله راتلونکي ټایم کې د اردو یا د انګلیش چې کوم د فانټس یو کلاس دی ستاسو را روان دی نو په هغې کې په ډیټیل سره دا ټول چې کوم دی دا به ډسکس کو او د دې نه علاوه نور نوي فانټس چې کوم دی هغه به ډاونلوډ کو او بیا د اردو خصوصي توګه باندې چې موږ په مایکروسافټ ورډ کې د اردو په مختلفو طریقو باندې څنګه لیکل کولی شو هغه به انشاءالله په ډیټیل سره وایو اوس که موږ یو دا وګورو او بیا پسې موږ دا وګورو نو لږ ډېر چینجز راځي خو هغه هیوي چینجز نه راځي کوم چې زه غواړم هغه چینجز لا نشته دلته موجود میرا نام جاوید اقبال ورچوال اکیډمي نو دا هم یو سټایل دی او دا هم یو سټایل دی امید لرم چې تاسو به زما په خبره باندې پوه شوي پاک اردو انسټالر خپلو کمپیوټرو ته ډاونلوډ کړئ انسټال کړئ او د دې نه چې بیا تاسو په انګلیش کې لیکل کوئ نو انګلیش کوئ او که په اردو کې لیکل کوئ نو اردو کوئ او که هغه هر ځای دی د کمپیوټر هغې کې تاسو بیا اردو لیکلی شئ الله متعالی آباد او خوشحاله ساته خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ الله حافظ